السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتی چینل ته ښه راغلاست. الله تعالی دې وکړي د صحت او عافیت جامه په تن ولرئ. زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع ده د ام ای او د ام ای ایچ په رابطه باندې ده. دوستانو چې دا دواړه څه ته ویل کېږي او د دې دواړو ترمنځ څه فرق دی، دوستانو زه غواړم په دې رابطه ستاسو سره مختصر لږ او مهم معلومات شریک کړم. نو دوستانو دا ویډیو مه مس کوئ، تر اخره پورې وګورئ ترڅو د دې مفیدو معلوماتو څخه ځانونه برخمن کړئ. نو دوستانو راځو ټاپک او موضوع ته. اول راځو ام ای ته چې د دې فل فارم د ملي امپیر چې 1000 ملي امپیر مساوي کیږي د یو ایسی امپیر سره، او د کرنٹ یونټ مساوي کیږي د امپیر سره، او د امپیر سمبول مساوي کیږي د آی سره. دوهم راځو ام ای ایچ ته چې د دې فل فارم د ملي امپیر هاور او ام ای او ام ای ایچ دواړه په ډیسی انرژي پسې تعلق لري، یعنی د دې دواړو څخه په ډیسی انرژي کې استفاده کیږي. راځو دوستانو د ام ای او ام ای ایچ ترمنځ ډیفرنس ته، یعنی د دې دواړو ترمنځ فرقونو ته. ام ای د الکتریکل ډیسی ډیوایس یعنی آلاتو لپاره استعمالیږي چې 100 ملي امپیر په ساعت کې مصرفوي یا سپلای کوي، چې دیتا ام ای یعنی ملي امپیر ویل کیږي. لکه ډیسی چارجر یا بیټری چارجر یا هډاپټر او داسې نور ډیسی برقي ډیوایس، برقي سامان آلات چې ډیسی ملي امپیر سپلای کوي یا مصرفوي. نو دا قسمه ډیسی آلات په ملي امپیر باندې دوستانو دا اندازه ګیری کیږي او په دې باندې اندازه کیږي. راځو ام ای ایچ ته چې د دې فل فارم د ملي امپیر په ساعت باندې د دې دوستانو مطلب دا دی چې په یو ساعت کې 100 ملي امپیر ډیسی انرژي مصرف کوي یا سپلای کوي. او ام ای ایچ د ډیسی بیټریانو او پاور بینکو لپاره د دې د ملي امپیر د اندازه ګیری لپاره چې 100 ساعته د ډیسی بیټری یا د ډیسی پاور بینک څخه 100 ملي امپیر موږ په ساعت کې مصرف کولی شو د بیټری او یا پاور بینک څخه. نو دوستانو دا وا زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع چې د ام ای او ام ای ایچ په رابطه او د دې د فرقونو په رابطه باندې وه. دوستانو که غواړئ د بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کړئ او خپل هر قسم برقي وسایل په خپلو کورونو کې ترمیم او جوړ کړئ. نو دوستانو که زما چینل مو نوی سبسکرایب کړئ، زما چینل سره سبسکرایب کړئ ترڅو ما ته انرژي راکړي چې پاینده کې زه تاسې ته د دې نه ښکلې ویډیو جوړې کړم او تاسې ته ګټه او پیدا والی. نو دوستانو که زما ویډیو مو خوښه شوي در سره لایک او شیر کړئ د خپلو ملګرو سره ترڅو خیر او پیدا ټولو ته ورسیږي. دوستانو ستاسې د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.